هڅه د مخه د کوچني اختر د رسېدو په مناسبت خپلو هېوادوالو خصوصاً د کندوز شریف خلکو ته تبریکي وایم. خدای دې وکړي چې د خوښیو ډک اختر ولري، عبادتونه دې الله قبول کړي. د ښار خلکو ته مطمئنه اوسېږم، په ولسوالۍ کې هم په ښار کې امنیتي پلان ترتیب شوی دی. چک پوینټونه، ګزمې ډېرې سوي دي. هغه نکات چې مشکلات پکښې کې دي تصفیه او تلاشي سوي دي. تاسې کولای شئ چې خپل د اولادو سره، خپل د فامیلو سره په ارامو سره خپل اختر تېر کړئ، خپل د خوښیو سره. او هر څه کې چې مشکوک افراد، مشکوک شی وینئ، نږدې ترینو پولیسو ته خبر ورکوئ او انشاءالله موږ اجرات ورکوو. نو ستاسې د همکارۍ په هیله یو. بدون د ستاسې د همکارۍ موږ هېڅ شی نشو کولای. خو د جرمو کچه په کندوز کې شته سوې ده او اطمینان ورکوو دا کار بس نه دی. زموږ هڅې به لا دوامداره وي او دښمن د هر نوع پلان په مقابل کې موږ تدابیر نیولي.